دعامة المحدثين اقوال حافظ بدر الدین عینی عمدۃ القاری شرح د بخاری اول جلد ویشتمہ صفحہ ابتدا کی خپل ذکر کئی بدر الدین عینی فها نحن نشرع في المقصود بعون الملك المعبود ونسأله الإعانة الاختتام متوسلا بالنبي خير الأنام وآله وصحبه الكرام. ندا ویدا سوال تی کوم د اعانت په اختتام باندې فهل کون زما کې زو وسیلنی ان کې ما بالنبي خير الأنام وآله وصحبه الكرام. دارنگی التعلیق الممجد لموتا امام محمد، التعلیق الممجد لموتا امام محمد د شیخ عبداللہ الکنوی رحمت اللہ علیہ اول جلد 15 صفحہ. دعا کئی اللہم کما منحت علی عبادک بفضلہ ولطفہ فمن علیہ بعلو درجۃ فی الدنیا والآخرہ واحفظه بحفاظتک من بلیات الدنیا والآخرہ بحرمت نبیک سید الانبیاء والہ. دا توسل بالحرمت. دارنگی سلوۃ الکئیب بوفات الحبیب، سلوۃ الکئیب بوفات الحبیب اول جل ودرشم صفحہ کی توسل نسی. متوسلا بمن علفت فی صلوات اللہ وسلام علیہ اللہ تعالی ان یغفر ذنوبهم ویستر فی الدارین عیوبهم. فقیر عف اللہ تعالی عبد الرحمن بن محمد بن احمد فرفور الحنفی تاب اللہ علیہ وعلی سائر عصاة المسلمین بحرمت سید المرسلین. دو دعا غور. دارنگی سلک الدرر فی اعیان القرن الثانی عشر، سلک الدرر فی اعیان القرن الثانی عشر اول جلد شپیتم صفحہ. وَيَ التَّوْفِيقُ بِآرَائِهَا وَحَرَكَاتِهَا مَعْقُودًا بِحُرْمَةِ سَيِّدِ الْمُرْسَلِينَ صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. دغا کتاب دویم جلد 202 صفحہ کی بیا دعا کئی. بلغه من کل خیر مطلوبہ و مرادا بحرمت سید المرسلین والہ الطاہرین. دارنگی ریحانت الالبا و زہرت الحیات الدنیا دا علامہ خفاجی تصنیف دی اول جلد 4 صفحہ. دعا کئی اللہم بحرمت سید الانام کما یسرت الابتداء یسر الاختتام صارفا عنا سوء القضاء ناظرا الینا بعین الرضا. دارنگی عجائب الاثار اول جلد 9 صفحہ. عجائب الاثار اول جلد 9 صفحہ. دعا گئی اللہم بحرمت سید الانام یسر لنا حسن الختام واصرف عنا سوء القضاء وانزل لنا بعین الرضا. وهذا اوان انشقاق کمائم طلع الشماريخ عن ظهر مجمل التاریخ. دارنگی حلیت البشر فی تاریخ القرن الثالث عشر، حلیت البشر فی تاریخ القرن الثالث عشر اول جلد 3 صفحہ. داوی الہ دیور کی صاحب تا اجر جزیلا بحرمت سید الانام الذي يحسن بذكره البدر والختام.
دارنگی تخریج حدیث الاحیاء دا حافظ عراقی دویم جلد 343 صفحہ. دیم دعا کئی یا خیر من دعاه داع وافضل من رجاه راج بحرمت الاسلام وبذمت محمد علیہ السلام اتوسل الیک فاغفر لی جمیع ذنوبی. دارنگی النور السافر عن اخبار القرن العاشر اول جلد اول لسم صفحہ. شعر وی اسأل الرحمن لی من فضله العفو والغفران والرزق الرغد رب جنبنا بجاه المصطفى کل کد و بلاء و نکد. شعر وی شعر ویلم چل غواړي ګوره نات خوانیم لګ لګ کوي وی بدانه شی ویلم. اسأل الرحمن لی من فضله العفو والغفران والرزق الرغد رب جنبنا بجاه المصطفى کل کد و بلاء و نکد. دا شعر دی نو بجاه المصطفى دعا دا ورکی. دارنگ یزوء اللامع دا علامہ سخاوی دویم جلد 202 صفحہ. دام شعر وی بجاہ عریض الجاہ والعالی الشان محمد المختار من آل عدنان. فجاہ دا غچا چے جاہ ڈیر پراخ دے علی شان دے محمد المختار دے من آل عدنان دے. دارنگ یزوء اللامع دا سخاوی سلورم جلد 318 صفحہ. بجاہ النبی المصطفى توسلوا الى اللہ فيما ابتغي وأؤملوا واقصد باب الهاشمی محمد في كل حاجات عليه أعول. اقول حبیبی یا محمد سیدی ملازی عیازی من به یتوسل عسى نفحة یا سید الخلق اهتدی بها من ضلالی اننی متعطل بجاہ النبی المصطفى اتوسل. لا توسل نیس الى اللہ فيما ابتغی و اؤمل سومیدون چکو. اقصد قصد کم باب الہاشمی چی محمد فی کل حاجاتی علیہ اعول ہر حاجت کی مغبان اعتماد. اقول وائم حبیب زمان بیوائم یا محمد یہ سید زمان ملازی عیازی من بھی توسلو طول اعتمادو تک زمان زمان پاغا چادا پچاچے توسل نسمان. دارنگ خلاصۃ الاثر فی اعیان القرن الحادی عشر. خلاصۃ الاثر فی اعیان القرن الحادی عشر اول جلد 94 صفحہ. لکی بجاہ رسول اللہ افضل مرسل ترى الاسد فی الغابات من خوفه سرعا علیہ صلاۃ اللہ ثم سلام واصحابہ والآل اجمعهم جمعا. فجاہد نبی علیہ السلام چا افضل مرسل تبگور ازمری پزنگلو کی دیرنا غاپراتوین. دارنگی طبقات السنیہ فی تراجم الحنفیہ اول جلد 200 صفحہ. یا ربی فاحرسہ بجاہ محمد وایدہ بالمامون من حادث الدہر. دعا کی. دارنگی اظہار الریاض فی اخبار القاضی عیاض. اظہار الریاض فی اخبار القاضی عیاض للمقری اول جلد 138 صفحہ.
دعا کئی نسأل اللہ بجاہ هذا النبی شرف القدر العظیم المزی ان یعتقنا من النار ویجیرنا فی الدنیا والآخرہ پجاہ بانے دعا شوی. دارنگ ابن الخطیب یو کتاب لکھی خنومی ڈیرو گلتے الکتیبۃ الکامنہ فی من لقیناہ بالاندلس من الشعراء المئۃ الثامنہ. چې چا سره ملاقات شوی دا غي باندې به کتاب لیک الکتیبۃ الکامنہ فی من لقیناہ بالاندلس من شعراء المئۃ الثامنہ د ابن خطیب اول جلد 15 صفحہ. اللهم الاعانۃ علی التمام بجاہ سید الانام اللهم الاعانۃ علی التمام بجاہ سید الانام. دارنگی ذیل تذکرۃ الحفاظ اول جلد 315 صفحہ. فاللہ تعالی یبقیہ ویمتع الاسلام ویدیم النفع به الانام بجاہ المصطفى سیدنا. دارنگ مرآت الجنان وعبرۃ الیقظان فی معرفت حوادث الزمان دیافعی. مرآت الجنان عبرۃ الیقظان فی معرفت حوادث الزمان اول جلد 240 صفحہ. ووفق لما ترضى بجاه محمد وواصل له أزكى الصلاة مديما سألتك بالقرآن من رحمة مع اللطف يا من لا يزال رحيما. شعر وی لما ترضى بجاه محمد. دارنگ النجوم الظاہرہ فی ملوک مصر والقاہرہ النجوم الظاہرہ فی ملوک مصر والقاہرہ دا ابن التغری سلورم جلد 422 صفحہ. فاللہ بجاہ سید عدنان عوض لنا منکا باحسان. دارنگ تاریخ الخلفان دا سیوطی رحمت اللہ علیہ اول جلد 216 صفحہ. تاریخ لکھی کانت فتنۃ تمرلنک التي استصغرت بالنسبة إليها فتنة التتار على عزمها. بے فتنہ دا تمرلنک روتا چه فتنہ دا تتاریانو دی مقابلہ کی بیا وڑوا تیموری لنگ بین. واصل اللہ تعالی دخ جہادونم کڑی دی خو ظلمونم کڑی دی تیموری لنگ. اصل اللہ تعالی ایقبدنا الى رحمتی قبل وقوع فتنة المئة التاسعة بجاہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خپل دے دعا کئی سیوطی رحمت اللہ. دارنگی تاریخ ابن خلدون دویم جلد 190 صفحہ. دعا کئی اللہم انا نسألک یا اکرم مسئول ونتوسل الیک بعظم نبی واکرم رسول. دا دعا الفاظ دی. دارنگ فہرس الفہارس للکتانی دویم جلد 22 صفحہ. فجزا اللہ مؤلفہ علی هذا الصنع الجمیل احسن الجزاء وادام النفع به وحفظه من الاسواء بجاہ من هو الانبیاء ختام علیہ الصلاة والسلام. دارنگی ابجد العلوم دا قنوجی دریم جلد 213 صفحہ. صانها اللہ ویانا عن کل رضیہ و بلیہ بجاہ النبی المصطفى خیر البریہ. دارنگی طبقات الشافعی الکبرى دریم جلد 243 صفحہ.
شعر وی وله الشفاعة والوسيلة والفضيلة واللواء وكوثر الظمآن فأصلوا إلهك بالنبي محمد متوسلا تصفر بكل امان. دارنگی عقد الجمان فی تاریخ اہل الزمان، دادا بدر الدین عینی تصنیف. عقد الجمان فی تاریخ اہل الزمان، اول جلد 208 صفحه. د ډیره خسته دعا کړې ده، نو ما د خپل رسالم د په دعا خلاصه کړې. فنسأل الله العظیم، سوال کوم د خالقنا متوسلین بنبی الکریم ان يحرسنا من شر كل ذي شر وحسد ومن عداوة كل ذي حقد ونكد وان يجعلهم مشغولين بانفسهم حتى لا يشتغلون بالحث علينا وببلوغ المنكدات الينا انه على ذلك قدير وبدفعهم عنا هو القادر الجدير. بس پدې زما رسالم خلاص خدای کړي کوم سوال کوم د خالقنا وسیله نیون کیو بنبیه الکریم چې وساتې مونږه د شر د هر ذی شر او د حسد د عداوت د هر یو ذی حقد و نکد کینهګرو حسدګرو او وګرځي باری تعالی د حسدګر مشغولین په خپل ځانو باندې نه چې مشغول شي په ظلم په مونږه او د دوی تکالیف مونږ تر ورسی دین د الله مونږ سات انه علی ذلک قدیر، خالق پر قدیر. بدفعهم عنا هو القادر الجدير. دا چند مباحث باندې زمونږه مسله توسل مشتمل وا، نصوص د قران کریم او بیا حدیث او سره د مفسرین او محدثین او اقوال او د صحابه کرامنا او د فقها او د اربعه مذاهبنا مسله توسل وا. او دا سه څوک نشته دی چې هغه د مورخ وي یا د فقيه وي یا د مفسر وي او هغه د بالفعل توسل نه نیولې سوا ابن تیمیه او چند تلاميذ داغه او د دې زمانه د اهل سنت والجماعه مخالفین چې څومره دي او اسی معقول په لحاظ سره چې سوچو کو دا خو نصوص شریعت او کتابونو د شریعت دا متعدد حوالی وي، باید په دې اکتفا وشي او اعتماد وشي او د چا قول پسې ذهاب ونشي. خو که سوچو کو دا قیاس د خالق په مخلوق صحیح نه دی، خو قیاس د معقولاتو په محسوساتو د توضیح د معقولاتو د پاره وي. خالق رب ذوالجلال هغه قدرتونو باندې مونږه پیژنو، ذات چا مشاهده کړی نه دی. دنیا کی بادشاہان سره مونږ ګورو، دنیا کې بادشاہان چې یو شخص د بادشاہ نه مطالبه د مطلوب کوي او توسل کې ذات پیش کوي، او دویم سره چې د مطالبه د مطلوب کوي او په توسل کې عمل پیش کوي. تاسو اوسو ګورئ چې بادشاہ د چا کار خپوره کوي. ته د وخت بادشاہ ته لاړ شې، ته د هغه په فوج کې یو فوجي یا د هغه په ملک کې د یو سرک زمین د پټي زمینداری یا مثال په تور باندې هغه روډ جوړی، په هغه روډ کې ټاټکې چلے کار کې مزدورکاری، ته یو عمل والای د به ملک عمل والای. تزی بادشاہ ته ودرېږي، ما ته سرا کا ست غواړي، الګ ته سو کې چې سغواړي خپل عمل پیش کې بادشاہ ستا په کور کې مې ډېر ټاټکی چلولي داغه خاطرو که خو ماته څه راکا. دا بل ځوان راځي او هغه دی بادشاہ ته وزیر پیش کړي، خپل هیڅ عمل ورته نه دی کړی، بادشاہ ته وزیر پیش کړي، ذی قرب والا انسان ورته پیش کړي چې زه د رشتہ دار یم. بادشاہ د خاطرو فلانی وزیر خاطر دیو که زما دا مشکل پورا کا. استاد سوچو کې په عرف کې بادشاہ به د مزدورکار ډیر لحاظ ساتي، کداغه وزیر د اقربا او ډیر خیال ساتي. ضرور به ضرور دا غزاد سره چې چا قرب دی او ذات پیش کړي دی بادشاہ دا غلی لحاظ ډیر کوي. دا څومره اعمال چې مونږه کوو دا د خدای تعالی په دین کې مزدوری د مونږ ته په اجرت راکړي، ثوابونه راکړي. هغه چې عمل کې پیش کې جایز دي،
خو ولی ذات چې انبیاء علیهم السلام او صلحا دي هغه قرب مع الله لري، د هغې ذات پیش کول ناروا نه دي، بلکې خدای تعالی ورکړه په توسل د ذات کې د توسل د عمل نه زیاته کوي. او بله دا چې یو سړی د خپل عمل پیش کوي، توسل پې ولې جایز دی؟ ځکه جایز دی چې د ده دا یقین دی چې زما د منځ او عبادت خالق سره وجاهت لري، خالق سره زما د عمل قدر لري، جاه لري، نو زه هغه څیز ورته پیش کوم چې کم شی د خالق په درگاه کې وجاهت او جاه لري. نو د عمل هلته جاه لري که نشان لري، هغه پیش کوي. اوس چې ذات نه پیش کوي نو ستا به دا عقیده وي چې زما 2 رکعته مونځ د خالق درگاه کې وجاهت او جاه لري، او ذات د محمد مصطفی د خالق په درگاه کې جاه نه لري. نو دا د کم چې عقیده شو چې خپل 2 رکعته مونځ د خالق درگاه کې اشرف ګڼي د ذات د محمد مصطفی نه، توسل بالعمل خو دویم جایز ګڼي. کم څنګه جایز ګڼي؟ وي زمونږ د اعمال هلته جاه لري، هغه جاه پیش کول. نو چې ستا د عمل کمزور هلته جاه لري، نو ذات د محمد مصطفی څنګه جاه نه لري؟ کان وجیها عند الله، کان وجیها فی الدنیا والآخرة، د عیسی علیہ السلام حال، او کان عند الله وجیها د موسی علیہ السلام شاه. نو وجیه وجاهت او جاه د دوی هلته شته که نه؟ نو هغه جاه د دوی خالق ته پیش کول او ستا د خپل عمل جاه هلته منل، چې کم څوک د ذوات و جاه نه مني او په هغې وسیله نه مني، بالفاظ دیگر د خپلو اعمالو وجاهت مني، خو د انبیاء علیهم السلام او د اولیاءو په درگاه الهی کې وجاهت او شان نه مني. که یې منلی نو هغه څنګه نه پیش کوي چې دا پیش کوي؟ او زمون خدا عقیده ده او زما بالخصوص چې زمون دا ټول اعمال را واخلي په مقابل د ذات د محمد مصطفی کې د دریاب او د ساز کې وجاهت هم نه لري. زمون به څه اعمال زمون خو کل اعمال چې وجاهت پیدا کو درجه د قبول ته ورسېدل، نو ذات د محمد مصطفی چې نه برسېد. که منځ دی که روژه ده، ته دا منځ کې ته د محمد مصطفی سننو نه اخوا کته ډانچه جوړه که ډانچه نه شي جوړول، سره ډانچه یې نشته دی. الله اکبر به ووایي سبحانک اللهم سنت دی داتې نه لرې که، بیا اعوذ بالله بسم الله سنت دی داتې نه لرې که، ته رکوع ته ځي الله اکبر سنت دی ته داتې لرې که، سبحان رب العظیم تسلیث سنت دی داتې لرې که، سمع الله لمن حمیده بیا د سجدو ته تلل دا په منځ کې ثناګانې داتې نه لرې که. ته ماته ډانچه د فرض مون جوړه مسنونات نه، دغه فرض رکعاتو کې چې هغې باندې تزین او خایس د سنتو د محمد مصطفی نه ډانچه د فرضو نه جوړېږي، ډانچه د فرضو نه جوړي. نو کل اعمالو ته خایس د ذات د محمد مصطفی نه حاصل، او چې خپل اعمالو باندې توسل روا ګڼي او وجاهت او جاه عند الله ثابته، نو جاه د ذات د محمد مصطفی بیا هلته څنګه نه مني چې هغه جاه نه لري، یا د هغه په جاه باندې سوال وشي نو ګینې قبول به نه شي. دا مسله د توسل وه چې متفقه وه په اسلاف او سلف او خلف ټول متفق، دیوبند او بریل ټول متفق دي د دې په جواز باندې. دیوبند کې هم څوک نشي ښودی چې د دیوبند علماو کې چا د توسل خلاف کړی، او د دې زمانې هغه خلک چې پنجپیر کې دیوبند کې تصویر او پنجپیر دا خو دیوبندیان نه دي، پنجپیری لوگ دیوبندی نہیں، دا رساله پہ وګوره پته بیا لګیږي. نو دا ما خپل سعی کوشش دی کې وکړو دغه رساله که شایع شي، دوی ته خو څه وایم که هدایت وشي، خو د خپل اهل سنت و سنیانو وروڼو د هغې عقیده به پې باندې برابره شي. او تاسو هم چې دلته تکلیف ایستلی دی راغلي یې، هر یو ځان معلم جوړ کړئ خپلو کلو کې او کار وکړئ. دا خو یوازې زما فریضه نه ده دفاع د دین، دا دین د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تاسو ټولو باندې دا لازم دی چې تاسو د دې مدافعین شئ، د اهل زیغ نه د اهل حسد نه دې باندې تعنی لګیږي، دفاع وکړئ. دا یو عظیم مسلک د اهل سنتو چې توسل جایز ګڼي، دا ټول ائمه دا پې قایل دي، او دوی تېنه شرک او حرام او مکروه جوړ کړل، دا لوی اکابرینو ته د بد نسبتونه وکړل. نو هر یو په خپل مساجدو کې امامان یې همدغه پرچه مخې ته کېږدئ او دا خپلو عوامو ته ترجمه کوي. هم ستاسو په کلو کې به څه خلک سیاسي وي، ماشتران به وي، هغه به جماعت اسلامي بلې عقیدې ته اړولي، او څه به چې کوم دی نو د مانځه په شوق کې تبلیغي حضراتو سره تلي، هغوی مولین پرچار همدا کوي، د توسل د عقیدې نه خلک اړوي.
او سبا چې دینو په نورو مدارس او ترجمو کې غلطو خلکو سره پاتې شوي. کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته. نو چې هر کله هر یو راعی د خپل محلې نه تپوس کیږي که یو مقتدی تاسو عقیده خرابېږي او تاسو اصلاح نه کوئ او نه مو یې کړي تاسو به مؤاخذه کیږئ په هغې باندې، درنه به تپوس کیږي د دې چې ته پخوا به پیغمبران ته هر کلي ته او د هغې قوم تپوس به د پیغمبر نه کېده او ورځ د قیامت کې به ټول پیغمبران خدای تعالی ودرئ که نه تپوس به ترې نه کوي چې ته ما لېږلې وې قوم ته تا څه کړي. نو چې هر کله انبیا علیهم السلام ختم نبوت راغی نو د هغې په ځای دغه کارکردګي خدای تعالی د علماو د دې امت ناخلي هغه هر کلي ته ځي چې کلي ته لاړه د دغې رعیت چې څومره خلک دي نارینه او زنانه د هغوی د عقیدې او د عمل اصلاح په ده باندې ده، دی به غاړه خلاصوي. که څوک قبر والا ته ووایي ته زما دا کار وکړه په الله باندې دا څنګه دی، دا د عوامو باره کې داسې د عام اولیاء الله باره کې دا الفاظ ویل نه دي پکار. دا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم روضې ته فقهاو لیکلي دي چې هلته ویلی شي اشفع لنا زمونږ دا سپارش وکړه. نو که د مغفرت شفاعت پې غواړې پې وکړه که بل مشکل دی هغه یاد کا ویلی شي. خو عامو ځایونو کې دا چې ستا دا خبره هغه ته رسي نه رسي او هغه دې وخت کې تا ته متوجه دی نه دی. مسله د استمداد او د روحي ملاقات جدا ده. که یو ولی ذی کشف روحن د هغې مرده د روح سلیقه وکړي او د هغه نه طلب د دعا کوي چې زما دپاره خالق نه دا مشکل وغواړه بیا څه ناروا نه دي. او هغه صحابي چې راغی نبی علیه السلام روضې ته یا رسول الله استسقي لامتک هغه د دې خبرې دلیل د جواز دی چې د یو مرده نه دا مطالبه کېدی شي. خو هغه چا چې سوال کړی هغه هم د خواصو نه دی، اچا نه چې سوال کړی هغه محمد مصطفی دی، عام خلک دې پې باندې ځانونه نه قیاس کوي. بهرحال نو د دغې لږ اصلاح په تاسو لازمه ده او خپلې فریضې خپلې غاړې خلاصې کوي. که څوک اصلاح کېږي که نه اصلاح کېږي. زمونږ ډېر سنیان ورونه کله کله خفه شي دا ډېر شو دا څه شو دا نه دفاع نه کېږي. مونږ خدای تعالی په دې نه نیسي چې تاسو ولې غالب نه شوئ. نه، سړی به د کافر مقابله کې جهاد کوي، د اهل زیغ مقابله کې به جهاد کوي لسانی. باقی دا چې اوس کافر په مقابله کې امارت خدای تعالی غالبوي که مغلوبوي نو په دې خو امارت والا مجرم نه دي. که مغلوب شو هم مؤاخذه نشته، که غالب شو غالب به وي. خو چې نه امارت سره نه معی کېږي او مخالفت پکې کې دلته خو بیا مؤاخذه شته که نه. چې جهاد نه کې مخالف ورنه دلته مؤاخذه ده. باقی چې تخپل سعی کې نو الغلبه د هغه سره تلک الایام نداولها بین الناس دا هغه خوښه ده. کله به کفار غالب کوي کله مؤمنان غالب کوي. نو غلبه دا ضروري نه ده. زمونږ مقصد به د اهل زیغ مقابله وي، د اهل سنت به دفاع وي، دا به مونږ کوو. دا چې اوس خالق دوی غالبه کوي که مونږ غالبه کوي دا هغه خوښه ده. په بعض ځایونو کې به دوی غالب وي، بعض ځایونو کې به مونږ غالب وي. چلن چې دوی را کوي په دې باطل مذهب باندې مونږ ته باید مونږ خو په حقه باندې یو دې ته خامخا تیار شو. نو ترغیبي خبرې اخري تاسو ته مقصد دا و چې کایمای کار صحیح کده یو څو ماشومان او شاګردان او استادان یې خپل واړه واړه ماشومان راعي تاسو یې هغې تربیه په دې باندې کوي که مونږ نه لاړئ غلطو خلکو مدرسو ته مه ځئ. دا پاکستان دی ګورئ دلته د ملا په جامه مې اعتماد مه کوئ او د پیر په جامه مه کوئ. سیاسي لیډر باندې خو یې د سره ونه کوئ. پاکستان د ګن ډډه ده. ګوري دلته چې څومره ډېرې چغې والي چې امریکا مرداباد هغه د امریکې هغه اولترین ایجنټ همغه یي چې ډېرې چغې وایي. ډېرې چغې دلته په پېښور کې به یو راوتو جلوسونو ته یو ورځ زم په جلوس کې تللی وم او بیا وروستو په ښکاره شواهدو ثابته شوه چې هغه د امریکې ایجنټ اوس مړم دی پس. نو دلته ډېر سخت خطر دی. ګورې یو د افغانستان خلک دي چې په یوه ودرېدل که په کفر دي که په اسلام او په اسلام. او دلته د پاکستان داسې یو حال دی چې ګورې شیخ الحدیث به وي به د امریکې ایجنټ مفتی اعظم پاکستان ویلې کېږي خو به د امریکې ایجنټ په دغه لباس کې جاسوسي کوي. نو ډېر بیدارېدل پکار دی او وخېدل پکار دی او بې ځای اعتماد په چا باندې مه کوئ. د چا په اوږو مه سملئ چې دا مفتی صاحب دی او په اوږو ورته سملي ما به جنت ته بوځي. همداسې سترګې به دې پټي او جهنم ته به یې ګزار کړی. ځکه چې دا خلک
ډېر عجیب خلق دي او په عجیب الفاظو سړی لوبۍ را لوبۍ، نو دې ته به ډېر ویښ او بیداري. نور باقي سیاسیانو باندې او سیاست کې خبرې زما مقصد هم نه دی او نه پکې کار لرم، نه سیاسي ملا یم، خو دومره وده کېږئ مرتما د خلکو سره ویښ اوسېدل پکار دي. او ډېر وخت نه کومه غداري د اهل افغان سره چې دې خلکو کړي دا غم د چا نه پټه نه ده، هغې ته هم باید سړی بیدار وي. نو بیا دپاره په داسې خلکو اعتماد څنګه وکړی شي؟ خلاصه دا چې مسله د توسل په دغه ځای تمام ته ورسېده. ناستو حضراتو کې د چا خو په توسل کې شک نه پاتې که نه؟ هسې نه چې بیا چېرته دا دا صاحب لیکي چې بعض خلک د بادشاہي د خدای قیاس کوي بادشاہي د مخلوق باندې، اگه څنګه چې بادشاہان دنیا کې بعض امور وزیرانو ته حواله کړي وي، نو بغیر د بادشاہ نه هغه کار کوي. نو دغه رنګ اولیاء ته هم بعض امور حواله کړي دي. نه، اولیاء مستقل تام نه دي، انبیاء علیهم السلام مستقل تام نه دي. او پاتې شو مسله د تصرفاتو چې ده، هغه انبیاء علیهم السلام اولیاء کرامو ته ورکولی شوې ده. او دا مجلس د بحث نه دی، په بحث د طریقت کې به انشاءالله وچړلی شي چې هغه د باطن پورې تعلق لري، او کم چا چې د باطن سره څه نه څه تعلق یې کیدی شي پې پوه شي، او که نه نو شکوک او شبهات به نور هم پسې اضافه شي. خو د تصرفاتو څه باب شته دی. بعض خلک وایي چې آدم علیه السلام 5 تن وسیله کړي، څوک نور پکې چا لیکلی؟ اهل بیت ما ته پته نشته دی، چا چې داسې وویل هغه نه تپوس وکړه. د اهل بیتو مزید تعریف کې چې روایات راشي نو لکه تحقیق پکاري، کله کله شیګان زیادت پکې کوي. بیخي وخت زیات وته مسله د تقبیل الیدین و رجلین نوشتن در بعض تعویزات و ورد آن چی بناس یا شیخ ابوالقادر جیلانی شیان لله، ما ته د ثبوت نشته دی. دا چا به عبارت کې ویلي یو صوفي بعض صوفیه لفظ استعمال کیا دا عوامو نه بیا. شیخ ابوالقادر جیلانی شیان لله د خدای د پاره سراکا، نو دا د بعض صوفیو کتابونو کې بریلی حضرات پیش کوي چې هغوی ویلي دي، چې ویلي دي صوفي ویلي دي، نو ته څه ګوجه خیر یې چې ته یې وایې که نه؟ نو دا د هر چا چغه خو نه ده چې هر سړی به پارځي کې ناست وي د خدای تعالی په ځای به اوازونه دې طرف ته کوي. دا هسې غلو افراد دی چې بعضې خلکو شروع کړی، او فی الجمله په ټوله ردم نه دی په کار کېدی شي. بعضې صوفیو په الفاظو کې راغلي، خو هغه روحاني لقا پورې تعلق لري، روح د هغه د روح سره لقا کړي وي، په هغه ټیم کې مطالبه ورنه څه شي شوي که نه. او یا فی الجمله شرک نسبت هم ورته مه کوئ، ځکه چې کله انسان نه یو شی ورک شي نو مصنف ابن ابي شيبه حدیث دی، یا عباد الله عینونی آواز دیو کی، خدای تعالی باغا ساروی ورته پیدا کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د یا عباد الله عینونی د آواز تعلیم ورکړی دی. خدای تعالی سره بندگان شته مونږ ګورو نه، هغه به دې سره مدد وکي. فی الجمله څه حقیقت ثابت دی دی، او روحانی امدادونه هم جاری دي. خدا باز غلات داسې کوي چې د خالق د استمداداتو په ځای خلکو ته تعلیمات د دې استمدادات ورکوي. بس یو سړی د دې ځینه چغه وایي یا پیر بابا راورسېږي او زما مدد وکړي، نو دا خو موږ جواز فتوا نه ورکوو. د دې اول ستا دا اواز هغه ته رسي که نه رسي دا مسله اختلافي. هغه سیمه تامه لري ولې د دنیا جزئی خبرې باوري، دا خو کرامتن کیدی شي چې ستا یوه خبره هغه ته ورسي، هغه دعا وکړي ستا مشکل حل شي. فی الجمله څه امکان د دې شته، خو دا نه چې هر سخت مشکل کې ته د خدای تعالی د اواز په ځای باندې اولیاو ته چغې شروع کړي، نو دا بیا هغه ته رسي که نه، سماع تامه لري که نه، علم غیب کلي لري که نه، دا ټول جزئیات مخې ته را روان دي. غوث الزمان چاته ویل څنګه دي؟ د تصوف و اصطلاح شته په دې باندې چې په اولیاو کې څه اولیاء دي چې هغه زمانه کې د غوثانو صدر نسبت د غوث الزمان ورته کېږي. نو دا غوث الزمان معنا بیا دا نه ده چې گردش د زمانې کې مدد دی کوي. غوث للزمان مو وایا، غوث فی الزمان. په
په دغه زمانه کې دغه سړی غوث وي بیا او روحاني سمددونو باندې کار کې دی لګیا وي په دې معنا باندې. او پاتې شو د پنجاب غولات چې هغې په پشترو کې هر چا ته غوث الزمان لیکي دا افراط دی غلو دی مونږ د سره د موافق نه یو بد کوي چې کوي هغه خو د سره پې پوهېږي نه چې دا څه شی دي. زمونږ استاذ ګرامي ته دیدیر کې یو پیر صاحب دا راغی وی ما ته لږ دا صفات مناقب ولیکه وی څه پکې وی چې هلته زمونږ کور ته را مېلمانه راځي نو وی زه بیا بورډ لګوم چې په دې بورډ د القاب ولیکم ځان سره القاب لیکي. وی زه خو په القابو نه پوهېږم ته څه شي القاب یادوې وی قرته دا خلق چې دي که نه دا څوک داسې دي چې هغه ځان څه غوث الزمان لیکي قیوم جهان لیکي وریدی دهر او وحید عصر او دا شیونه یادوم درته کنه شهباز لامکان او دا او دا او دا نو هغه ورته وی دا شهباز لامکان څه معنا ده وی قرته په معنا نه پوهېږم خو ویلي کراته ناظمون استاد ډېر جلالي و هغه امسا ساتلی و په دې منځ کې غټه پشقوزه دا امسا یې داسې پسې راوایسته اوس د بغرۍ کې ور باندې چې شهباز لامکان د معنا نه خبر نه یو ځان پسې لیکي نو دا څیزونه پنجابیانو صفات دي که تاسو وایي باړې حضرت صاحب سره لیکل شوي دا چا لیکلي خو د پنجاب بعضې غلاتو به لیکلي که نه هغه هم چې پوسټر راواخلي سر نه اخره پورې شروع یې کړي اوسه فلانې جهان او فلانې بستان دا یې لیکلي په دې باندې خو نه ده یو مقام یو ولی ته خدای تعالی ورکه بس ورکه ورته تا ته څه ضرورت چې د هغې سره داسې مناقب لیکي چې هذې شبهات لا تقول راعنا ولمن عاش لفظ دی شبهو قیوم زمان صوفیه د قیومیت یو رتبه و مقام ثابت هغه هم قیوم زمان نه ثابت کړي قیوم ویلی دی نو چې قیوم یو مقام ثابت که دا لفظ شبهم دی چې ز شبه دی د صوفیه مجلس جدا دی چې رتبه د مقام نه ویله ته په عام پشترو کې چې جاهل یم ګوري آل زیغ یم ګوري او سم یم ګوري او ته د عام مجلس کې دا اعلان په پشترو کې لیکي فلان قیوم الزمان اوس دا جایز دی ناجایز دی دا ځان ته خبره ده خو د عوامو ذهن په څنګه خلاصې چې هلکه دغه معنا د قیوم نه اخلم چې ما لا بدء له دا د متصرف مجازي په معنا یې اخلم نو دا لا تقول راعنا مونږ هم دینه منع کوي چې یو لفظ شبه دی او د غلطې معنا امکاني مه استعمالوه هغه لفظ چا به ته غلطه معنا اخستې بل شی به یې نه جوړ کړی وي دا ټول افراد دی غلو دی پنجابیانو کې دا شی ډېر دی په پشترو کې دا کوي دا شیخ پی هغه ناظم یو 15 پیران به راغوښتي دا یو پیر صاحب چې راغواړي نو څه به وایي قیوم زمان او غوث جهان دا هم قیوم زمان شو چې هغه دویم کله جلسې ته راځي او ناظم صاحب صفتونه وایي هغه هم قیوم زمان شو نو دا قیوم زمان ولې 50 کسانی په دنیا کې دا خو که صوفیه قائل دي نو یو سړي ته مقام ورکړي یو د 500 ته ورکړي هر پیر صاحب خپل پیر ته قیوم زمان وایي نه دا او کته دا وایي چې نه صوفي ته پکار دي په شیخ باندې ټول اولیاء نه غټه عقیده وساتي نو عقیده وساتي عقیده دې ته وي په خوله اعلان په پشترو کې لیکه خپل ذوق کې په خپل شیخ بدګماني مکه واخا عقیده وته وساته څومره چې د عقیده خو خدای تعالی باغې موافق ته کمال درکړي دا مقصد دی نو انزل الناس منازلهم دا ولې راغلي هر چا خپل مقام ورکا خپل رتبه ورکا دا افراطات او غلوګانې زما د خبرو دا مقصد هم نه دی ګوري بعضې حضرات بریلي خفه شي چې غوث نه منکر شو یا قیوم نه هغه په خپلو تاویلونو د صوفیه او اصطلاحات دي بس صوفیه او مجلس پورې تړل پکار دي که نه یو اصطلاح چې کوم د علماو ده نو عوامو منځ کې ولې استعمالوي علامیانو پورې طالبان خاندي که نه خاندي ویمي سړی طالبانو مجلس کې ناستو او وی چې دا لحیه مې چې دا نو ډېره زیات که نه خارخ کوي غامي سړیم دا الفاظ واورېده سبا ته بل مجلس کې ناست دی وي یاره چې دا حیه مې ډېر زیات خارخ کوي چې د عوامو منځ کې ته دا خبرې کې خو عوام به د لحیې نه حیه جوړوي که نه جوړوي دی نه ته خو د طالبانو خپل اصطلاح وه که نه بیا ویلو چې دغه دی دا انعامات هغه ویلو د خدای تعالی نعمتونه دي په مونږ ورېږي نو دم د الفاظ چېرته انعام او انعام نو بیل کړي بس دوی د خدای انعام دی په مونږ را ورېږي څاروي په مونږ را ورېږي که نو دا ولې چې د عوامو مجلس کې اصطلاح علمي ولې استعمال شي
دا شان صوفیه او څه اصطلاحات دي چې اصطلاحات دي مقصور دي شي تر مجلس د صوفیه اغل ته په عام عالم څه پويږي طالب څه پويږي بیا لا عام خلک په څه پوي هغه ولی پوسټرو تروزي چې هغه د مسله جوړ شي لانجه جوړ شي او پاغي کې چې کم دینو ډیر خلک بیا تکفیر دی ولیو کی داغي وجنه کتر شیخ سره قوم زمان ونه لیکن مقام کم شو یا داسې بچرته شوی چې الکا بل سړی مریدای ته ذکر راشي چې ما په پوسټر کې قوم زمان صفت لیدل نو اخر د دې ټکی څه فایده ده کوونه لیکي مرید کمیږي نه کدی ولي کله نو زیاتیږي ور باندې نه بس سوا د دینه چې لانجه په جوړیږي یو مولا سی بوې دا شرک دی ډیر عوام غولي ته به مشرک وای دغه فایده لري نو هیڅ فایده پکې نشته د مدینه منورې د روضه مطهره خادم د شیخ احمد لیدل شوی خوبونه چې د دې زمانه نه خوبونه په ورقو کې شایع کیږي وضاحت پکار دی دا په حرم شریف کې اکثر د حج په خطباتو کې په دې باندې رد کیږي ښا په ټي ویانو رد کیږي چې د شیخ احمد په نوم باندې د دې علاقې نه څو خوبونه خوري دا محض جوټو دروغ دي او دا چې زه پیدا شوم دا خوبونه اورم او دا قصې اورم چې دا او دا لسک د څه کې یو کده سه مونکړه بیا بده سه تبعی جوړ شي دا بشي دا دروغ دي ما خپل د سعودي په چینل په جده کې دا غي د قضات نه د دې رد اوریدل دي چې دا رد کړي دا دروغ دی ودا شیخ احمد دی علاقه کې نه څوکشته دی او د ځان نه چا ځان منسوب کړي دی مدینه منورې درود شریف ولور اللهم صل علی سیدنا مولانا